بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو قدرمنو کتونکو، زم تاسو ضرور تاسو ملګری سلطان زی بوری تاسو په خپل چینل خپل کاروبار کې ګرانو کتونکو په نننی ویډیو کې تاسو ته د سلورو داسې ویب سټ مبارک خبره کوم کو تاسو سره په لاس کې یا وی هم موبایل چې داغه کیمرا خوي یعنی د ایمیج کوالټی چې داغه برابر وي یا تاسو سره وی ډي اس ال آر کیمرا نو داغي په زیر سره تاسو غټلې شي په یو تصویر باندې د $1 نه والا د $1000 پورې هم تاسو غټلې شي د یو تصویر په زیر سره. نو د دې په اړه کې په تفصیل سره خبره کو. ویډیو زموږ سره تر اخره پورې ضرور وګورئ. کمرونه بایګان په دې کې انټرېسټډ دي نو دا ویډیو زموږ سره تر اخره پورې ضرور وګورئ. ګرانو کتونکو ویډیو شروع کول نه مخکې کو تاسو لا تر اوسه پورې زموږ دا چینل خپل کاروبار سبسکرایب کړئ نه، مهرباني وکړئ دا سبسکرایب کړئ. په دې کې مونږه د ملیشیا زبان د کاروباري ویډیوز او دغه شان انلاین ارننګ په حواله سره ویډیوز اپلوډ کوو. نو ویډیو زموږ سره تر اخره پورې ضرور وګورئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ او کو ویډیو تاسو خوښ شو نو لایک بٹن هم ضرور دباو کړئ. ګرانو کتونکو په نننی ویډیو کې چې کوم سلور ویب سټ مبارک تاسو ته خبره کوم چې د دې په ذریعہ سره تاسو یا د خپل موبایل یا د ډي اس ال آر کیمرې په ذریعہ سره تاسو د دینا خې پیسې ترلاسه کولای شئ. په دې کې کوم باندې ویب سټ چې زه تاسو ته سجیسټ کوم هغه د shutterstock.com. shutterstock.com داسې ویب سټ دی کو تاسو په ګوګل کې سرچ کړئ نو اکثر تاسو چې تصویر راوړوي پاغه باندې اکثر شټر سٹاک ویب سټ نوم هم ورکړی وي، سپین شانوي ډیر زیات واضح هم نه وي. د دې مقصد دا وی چې دا تصویر چې دی دا بلچا اپلوډ کړی دی په دې ویب سټ کې او دا کاسو دا کاپی رائټ تصویر دی کو پرز کا دا تصویر تاسو په یو ځای کې استعمال کړئ نو سوالا دا shutterstock.com والا دا ویب سټ والا تاسو په دې تصویر باندې کاپی رائټ کولای شي او دغه شان بیا کلیم کولای شي. نو دا پری نه په دې کې چې کوم تصویران اپلوډ کیږي داغه بالکل خلک پیمنٹ کوي داغه پیسې ور کوي. نو کو تاسو سره یا وی هم موبایل یا تاسو سره وی ډي اس ال آر کیمرا د دې په ذریعہ سره تاسو خپل د سیندرانو تصویران او دغه شان د بیلډینګز تصویران دغه شان د اسمان د هر یو شي چې تاسو کم یو شي تاسو په نظر کې خپل ولګي داغه تصویر داسې نه چې تاسو خپل تصویران راواله او ټول اپلوډ کړئ چې د دې په ذریعہ سره به پیسې ګټم. د دې په ذریعہ باندې تاسو ته پیسې نه ملاويږي. تاسو باید داسې سيزونو تصویران اپلوډ کوئ چې داغه تاسو ته سباله داغه کوالټي خوي او دغه شان خلک خوخي. ستاسو تصویران خو بستا خوخي لیکن داسې تصویرونه تاسو اپلوډ کوئ چې هغه د خلکو خوخي. نو کو تاسو سره موبایل یا کیمراوي د دې په ذریعہ سره تاسو د shutterstock.com نه تاسو پیسې ترلاسه کولای شئ او په دې کې د دې ریټ چې کوم ډیر های ریټ چلیږي د 10 پیسو نه والا یعنی د 10.10 $نه والا د $1000 پورې په دې کې تصویران خرڅيږي یو تصویر. لیکن کو تاسو لومبه ویب سټ چې کوم ز تاسو سجیسټ کوم هغه shutterstock.com دی او دا ویب سټ چې دی د اوسه پورې 500 میلیون کسانو ته پیمنٹ کړي دي. 500 میلیون کسانو ته shutterstock.com چې دی نو دی پیمنٹ کړي دي. نو دا لومبه ویب سټ شو. دویم کوم ویب سټ چې په نننی ویډیو کې تاسو ته سجیسټ کوم هغه دی istock.com. istock.com د دې په ذریعہ سره هم تاسو خپل تصویران یعنی کوم تاسو استلی شوی تصویران خپل نه بلکې د سیندرانو وغیرہ تصویران تاسو اپلوډ کولای شئ او دینا پیسې یا ویډیو کلپس کو پرز کا مونږ اکثر په نیټ باندې سرچ کوو ویډیوز نو هغه کې واړه ویډیوز چې دي دغه شان د 30 سکند د 50 سکند او د منټ دغه شان شارټ ویډیوز تاسو هم په دې کې اپلوډ کولای شئ. نو د دې په ذریعہ سره هم تاسو پیسې ګټلای شئ. دریم کم ویب سټ چې تاسو سجیسټ کوم هغه دی gettyimage.com. gettyimage.com چې دی نو دا هم ډیر بهترین ویب سټ دی. دا څه ډیر ویب سټونه شته لیکن ما صرف تاسو ته په دې کې کم سلور بهترین ویب سټس چې دي نو هغه تاسو سجیسټ کوم. نو په دې کې هم تاسو واړه کلیپونه د ویډیوز په شکل کې دغه شان د تصویرانو په شکل کې تاسو اپلوډ کولای شئ او په دې کې تاسو پیسې ګټلای شئ. دریم سلورم کوم ویب سټ چې تاسو سجیسټ کوم هغه دی storyblog.com.
storyblog.com چې دی نو دا هم داسې د شټر سټاک په شان ویب سایټ دی، یعنی کوم څلور ویب سایټ چې تاسو خدمات دی ټول کې تاسو تصویران او دا شان واړه کلپس ویډیوز چې دي نو دا اپلوډ کولی شئ او د دې سره په ذریعه سره تاسو ښې ډېرې پیسې ترلاسه کولی شئ. نو ګرانو کتونکو تاسو غواړئ چې په دې چینل کې دغه شان موږ د آنلاین ارننګ په حواله سره نور ویډیوز هم اپلوډ کو. کومرونه بایګان داسې دي چې هغوی ته ټیم میلاویږي کو په پرس کا مسافرۍ کې دي، ملیشیا دوبۍ وغیرہ کې دي، هغوی سره هم اکثر 3-4 غنټې ایکسټرا ټایم وي نو هغه هم د دې په ذریعه سره خپل آنلاین ارننګ چې دی نو هغه شروع کولی شي. او کومرونه بایګان چې ملک پاتې کیږي نو هغوی هم خپل 2-3 غنټې عموماً فیسبوک او یوټیوب وغیرہ ته ورکوي نو هغه هم دا ټایم چې دی خپل قیمتي کولی شي. او د آنلاین ارننګ ضروري نه چې دا د تصویرانو په شکل کې وي یا د ویډیوز په شکل کې، هر یو کو پرس کا تاسو سکیل از دغه هغه ډېر زیاته خوي ځکه چې څنګه تاسو ته ما خبره وکړه تاسو تصویران وباسئ او هغه بیا لږ ایډیټ کړئ، چې ایډیټ کړئ په هغې کې نورم ښکلا پیدا شي او بیا هغه اپلوډ کړئ نو د هغې په ذریعه تاسو ډېر په اسانه سره پیسې ګټلی شئ. نو اول خو دا ده چې کو فرض کړه تاسو څه سکیل زده کړئ نو هغه به ډېره ښه وي او بیا هغه سکیل چې دی نو هغه نور خلکو ته وښایئ. د آنلاین ارننګ حوالې سره ډیر زیات قسمونه دي، تاسو کوم چې تاسو ته آسان وي، کوم چې په ایزی طریقه باندې تاسو کولی شئ، یعنی کوم تاسو له درځي نو په هغې کې تاسو پیسې ترلاسه کولی شئ. بالکل څه ګرانه پکې هېڅ نشته دی، لیکن ټایم غواړي هر یو شی چې دی نو خواري محنت غواړي، خواري محنت پکو نو هغې نه به هغه شی موږ ته حاصلېږي. نو ګرانو کتونکو دا و زموږ د نننۍ ورځې ویډیو، امید لرم ویډیو به ستاسو خوښ شوي او که ستاسو خوښ شوي نو د لایک بٹن ضرور دباؤ، د خپل ملګرو سره د واتس اپ او د فیسبوک په ذریعه سره شیر هم کړئ. د سره تاسو نه اجازه غواړو د الله په امان، ښاد او آباد اوسئ. السلام علیکم.